سلامونه دوستانو، د ارواپوهنه د علم په اړوند چې کومه لړۍ موږ شروع کړې وه، نن یې دا د وروستۍ خپرونه تاسو ته وړاندې کوو. په دې خپرونه کې او په دې بحث کې نن موږ په دې اړوند بحث کوو، خبرې کوو چې ارواپوهنه اصلا څه غواړي، موخې څه دي، او څنګه دا خپلې موخې ترلاسه کوي. ارواپوهان معمولا په څه ډول، په څه شکل، په څه رقم دا خپلې موخې ترلاسه کوي؟ ارواپوهان اصلا انسان څنګه ارزي؟ دا د دې اونۍ او د دې لړۍ وروستۍ خپرونه او بحث ده چې نن به تاسو سره ولرو. دوستانو، بله دوستانو، لکه څنګه چې تاسو هم پوهیږئ، هر علم خپله موخه لري، هر علم خپل هدف لري، هر علم خپل خاص اهداف او موخې تعقیبوي او پر مخ ځي، وده کوي یا له منځه ځي. هغه څه چې ارواپوهنه غواړي، هغه څه چې ارواپوهنه ترسره کوي، په دې اړوند باید دوستانو تاسو سره دا خبره شریکه کړم چې ارواپوهنه په ټوله کې په څلور ډوله دغه د انسان موخې، یا په ټوله کې انسان او د انسان ژوند په څلور ډوله یا په څلورو مراحلو کې ارزوي. لومړی مورد د انسان د کړنو توصیف ده. دویم مورد د انسان د کړنو د جوړښت مسله ده. دریم مورد د انسان د کړنو په اړوند وړاندوینه ده. څلورم مورد د انسان د کړنو کنټرول یا درملنه ده. یعنی ارواپوهنه راځي او په دې فکر کوي، او دا ورته جدي ده، چې په دې پوه شي چې د هغه هر حرکت چې له انسان نه ساتي کیږي یا وزي یا د انسان په وسیله ترسره کیږي، دغه حرکت عادي ده که غیر عادي، سم ده که ناسم، جوړ ده که ناجوړ، روغ ده که ناروغ. هر هغه حرکت چې انسان ترسره کوي، ارواپو دغه حرکت توصیف کوي، یعنی وصف بیانوي. په وصف کې د جوړتیا او ناجوړتیا، د نورمال او اپ نورمال حالت او وضعیت شاربي او څیړي. دا یې لومړۍ موخه او د رفتار لومړۍ پړاو یا لومړۍ مرحله ده. دویم مورد د انسان د کړنو تبعین یا جوړښت ده. ارواپوهان ټول ټال په دې بوخه دي، مصروف دي، چې دغه حرکت چې له انسان نه ترسره کیږي ولې ترسره کیږي، دلیل څه ده، عوامل څه دي، هغه کوم دلایل دي، کوم لاملونه دي، کومې ولېګانې دي، ولې دي چې د انسان دغه حرکت، دغه چارچلند، دغه برخورد ترسره کړي. انسان دغه کړنه د کوم دلیل په اساس وکړه، دغه حرکت د کوم دلیل په اساس وکړه، او هغه حرکت د کوم دلیل په اساس وکړه، دا څېړي. انسان ولې غواړي نوکان وژدوي؟ انسان ولې غواړي پښه وخوري؟ انسان ولې غواړي سونډې یا د سونډو پوستکی وخوري؟ دلیل یې څه ده، لاملونه یې څه دي، او دغه د نوکانو زدویل په اول قدم چې ما دا خبره تاسو سره شریک کړله، د دې وصف څه ده، دا دغه نوکان زدویل سم دي که ناسم، بل دغه د نوکانو زدویل ولې ترسره کیږي. دریم پړاو چې پیلیږي او ترسره کیږي، هغه د وړاندوینې مسله ده. کله چې یو چلند یا یو رفتار له انسان نه ترسره کیږي، په کوچنیوالي کې، په بلوغ کې، په ګډ ژوند کې، په شپه کې، په ورځ کې، په سهار کې، په ماسپښین کې، په اداره کې، په یوه ډله کې، ارواپوهان په دې اړه فکر کوي چې ښه، دغه کار یا دغه چاره چې له انسان نه ترسره سوله، دا چاره بیا څه کوي؟ دغه انسان چې نن دا کار وکولی سو سبا څه کوي؟ د دغه کار دویم پړاو څه ده؟ د دغه کار دریم پړاو څه ده؟ دا وړاندوینې کوي معمولا. وړاندوینه ډېره سخته ده او د ارواپوهنو کار نه ده، اما ډېر داسې موارد شته له ارواپوهنو سره چې د هغو په اساس ارواپوهان د یوې چارې او د یو کار وړاندوینه یا پیشبیني کولی سي. که انسان په دغه رقم مخته لاړ سي، یا مثلا مثال به زه تاسو ته درکړم، که یوه جلۍ او یو هلک
پنځله سکالا توپیر سره ولري، یعنی جلی له الک نه پنځله سکالا کشري په روان ګډ ژوند کې دغه ستونزې پیښېږي. دا یو وړاندوینه ده چې په ډیر نورمال شکل او ډیر منطقي ارواپوهن کوی سي او حکم لري او دا نورمال ده. څلورم مورد د رفتار ښه رفتار توصیف سه، د رفتار لاملونه پیدا سول، رفتار د رفتار د وړاندوینې په اړوند فکر وسه. څلورم مورد چې ارواپوهن په دې اړه فکر کوي هغه د رفتار کنټرول ده. ښه، اوس چې دا کار سم ده که ناسم، ښه که ناسم و څنګه یې کنټرول کړو، څنګه یې له منځه یوسو، څنګه یې بدل کړو، څنګه یې ترمیم کړو، څنګه یې تصحیح کړو. ارواپوهان په دغه پړاو کې په دې اړه فکر کوي چې دغه کار، دغه رفتار یا دغه چار چلند یا دغه چاره چې له انسان نه ترسره سوله موږ اوس څنګه کوی سو چې دغه چاره کنټرول کړو، مدیریت یې کړو، تغییر یې کړو، ترمیم یې کړو، تصحیح کړو. بنان هر هغه چاره چې له انسان نه ترسره کیږي د ارواپوهنو په وسیله په دغه شکل ترسره کیږي، توصیف کیږي، تبعین کیږي، وړاندوینه یې کیږي او کنټرول یې په غاړه لري. دا د ارواپوهنې یا د ارواپوهنو ټول ټال چارې کار یا دنده ده چې په دغه ډول موږ انسانان ارزو، فکر پرې کوو او د دوی اروا، ذهن او چارې ارزو او باسو فکر پرې کوو. د انسان د رفتار توصیف یا پیژندګلوي، د انسان د رفتار لاملونه، د انسان د رفتار وړاندوینه او د انسان د رفتار کنټرول، هغه څه دي چې ارواپوهنې په هر ارواپوهنه کې په هر کار کې یو ووایم چې د ارواپوهنې ټوله موخه او ټول غورچاڼ چې موږ راغونډ کړو د ارواپوهنې د علم همدا ده چې د انسان چاره غواړي تبین توصیف کړي، غواړي چې دا پوه شي دا کار یې څه ډول ده، ولې ترسره سوی ده او آینده به یې څنګه کیږي او څنګه یې کنټرول کړو. مننه.